د دین غره دا خبره یات ساتي چې دې څه وتنه وای چې کانک غریب نه عابر سبي ځان له لګینه مړک په دنیا ته مقصد حیات مو بیا عبد الله ابن عمر رضی الله عنه دا غي وضاحت خپل شاګردان ته په دې الفاظو کوي اذا امسيت بلا تنتظر الصبا واذا اصبحت بلا تنتظر المساء وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك چې دې مقصد دار چې په دنیا کې زندگی تیرې نه داسې تیرو د ما اخري ساعت ته پما باندې سبا نه راځي دا زما اخري سبا دې پما باندې بیګا نه راځي دا زما اخري صحت ته د دې نه پس به صحت نه دا زما اخري ژوند دې د دې نه وروسته به ژوند دې ځان پرز که مړې ځان پرز که مریضو ځان پرز که غریبو ځان پرز که محتاجا ځان پرز که بیمار چیرې زه بیمار یم سره شم کولې ځکه د قیامت پر ورځ باندې بیا وایي وتا چې پروردګار لږ دې نه وروسته کولم لک سات به رسته کړم نو دا آیت کریمه د فرعون سره چې کله مؤمن د آل فرعون د فرعون د ترز وی یا هر څوک چې دی او سره هغه تقریر کول او هغه سره خبرې کول هغه ورته وایي یا قومي انما هذه الحیات الدنیا متاع اے زما قوم دا فرعون دا هر څه دا ظاهری ډانچې دا معمولی سامان د ژوند دنیا دی ختمې دوه دی وان الاخره هي دار القرار او په دې خسته زندګۍ باندې بل خسته زندګۍ جوړه کا پرې دنیا باندې اخرت جوړه په دنیا اخرت جوړيږي دنیا پلتو شي نه دی دنیا نه وي جنت پنه وي پرې دنیا باندې جنت جوړيږي په دې دنیا باندې جهنم جوړيږي دا دنیا جنت هم دی جهنم هم دی په دې وجه باندې تیر شوی خلک چې اوبه دې ته ولې چې دنیا ختمېدو ولا ده د علي رضی الله عنه قول امام بخاري نقل کړی دی هغه به دا ویله ان الدنيا قد ارتحت المدبره وان الاخره قد ارتحت مقبله وهي خلق الدنيا دا په شابن روانه ده په شابن یک تاریخ تنخواه واخلم وی الک یک تاریخ نو تا هو ټیک دی چې یک تاریخ باندې تنخواه واغستا خو لیکن دا خپل عمر به میاشتې ختمه کړو تنخواه ته خوشاله کنه ټول دنیا خپل عمر په زور په خپل په زور ختمه ور غواړي ها په زور باندې زر ختمه شوی وی څنګه وی لکه میاشت رانه لمړ میاشت لیډ شو پیسې ختم شي سبقو نو ټیک د تنخوا خو دی واغ سره خو لیکن یو میاشت ختم کړه اوس به خپل یو میاشت باندې سوچ وکړي چې بدی کې څه کړی دي تا به د کامیابۍ لپاره څومره کار کړی دی او کنه د ناکامۍ څومره کار دی کړی دی نو دا دنیا په شار روانه ده او اخرت چې کنه مخې دره روانه ده بیا وته لكل منهما بنون فكونوا من ابناء الاخره ولا تكونوا من ابناء الدنيا فان اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل و سره اخرت زامن دي او سره دنیا زامن دي اخرت زامن مطلب دا رہی څوک د اخرت په کوم سوچ او فکر کې دي د اخرت سره مینه کې لکه بچو سره څنګه مینه کوي او سره دنیا په کوم فکر کې دي د دنیا ته معبود دي چې مینه او سره کې لکه بچو په شان دي نو ورته دنیا ولا م جوړي گئی بلکې اخرت ولا جوړ شي نن خو عمل شته حساب نشته رې او سبب سوي حساب به به عمل نه وي نن مقدم نن سبحان الله ویل شي زنن سبحان الله تعالی ثواب در گئی لیکن سبا کا تو چغی باسی ہو دمرنا بعد میدان محشر کے الحمدللہ والحمدللہ ولا الہ الا سبحان اللہ او دا ہر سوی کنا تا یو ٹکم نہیں کرے گی تعالی یو نہیں کی نظر گئی لیکن نن چتا سبحان اللہ وتا تب جی کی ملاو شی نن لا الہ الا تا تب نی کی ملاو شی نن ذکر وکتا تب نی کی ملاو شی نن عبادت تو کتا تب نی کی ملاو نن توبہ دا فریاد او دا جڑا چکن دین سولی نتیجہ دا وی مرتبہ دا لیکن سبا د جڑاو د پریاد مرتبه نشتی سبا چې کوم دین د توبو د چغو چغو او د اقرارون څه فائدہ نشته نن فائدہ را نو ورته وای سو که دنیا ولا م جوړیږي اخرت ولا جوړیږي وقال عمر ابن عبد العزيز في خطبته ان الدنيا ليست بدار قرار كتب الله عليها الفناء وكتب الله على اهلها من منها الزعن وكن من عامر موسق عما قليل يخرب وكن من مقيم مقتب عما قليل يغزن فاحسنوا رحمك الله منها الرحلة بأحسن ما يحذركم من النقلة تزودوا فإن خير زاد التقوى عمر بن عبد العزيز په خطبه کې ویل چې خلق واورې دنیا د همیشه زندګۍ د پاره نه ده دارې قرار نه ده الله تعالی په دې دنیا باندې دالې کړې دي چې ته به پانی کېږي دنیا به پانی کېږي ته به ختمېږي دنیا به ختمېږي دالې کړې دي دنیا څومره خلق چې دي که زورور دي که کمزور دي که نیکان دي که بدان دي که عرب دی که عجم دی که انسانان دی که پیریان دی دا به کوچ کوي د دنیا نه بزی او کم خلک چې هغه د دې معمولی غوندي
ورانی دن کی دنیا پدی کی معمولی غوندی معمولی دنیا ده کنه اورانی دن کی ده خو پدی کی تعمیر د اخرت ته پاره وږي بس دې کامیاب دي او ډیر خلک داسې دي چې هغه په شوق او غبطه کې ځو پاتې کیږم خو دې پاتې کیږي نه کوچ پکې زیبا رحلت پکې او یاد ساتي غره تو خج ځان سره وړي پرهیزګاری ده پرهیزګاری داسې شه ده پرهیزګاری په هوا کې څه چیز نه ده پرهیزګاری د ټول اعمال خلاصو نه چوڑلې د ټول اعمال خلاصو نه چوڑلې دا د منځونو د روزو د زکاتونو د حجونو د عبادتو او د جهادونو د دعوتونو د ټول نه چوڑ هغه دارې چې تاسو په زړه کې یو قوت پیدا شي او هغه قوت دارې چې ته هر کار کې لله فی الله کې هر کار چې کې د الله د رضا لپاره کې بل څه کې نه دا تقوا شي دا پرهیزګاری شي تقوا دې څنګه پیدا کیږي ته پیدا شو چې تقوا ده نه نه پرهیزګاری د ټول اعمالو چې نه چوڑه خلاصه ده دا پرهیزګاری قراره ونی سي بس ته هر کار کې لله فی الله کې دا الله د رضا لپاره کې نو کله الله د طرف امتحان نازي په مال باندې هم ترازی هم د الله په فیصله راضی او کدا په دولت کې راضی او کدا په صحت کې راضی او کدا په عزت کې راضی او کدا په هر څه کې راضی ته بس راضی یې چیرې پروردګار ستا په فیصله ده او زه پی راضی یم ته پوه شئ ته اوسه ته پرهیزګار یې خو که داسې نه وي نو بیا کاته څه ده دا خراب